Ce țăgăi? Ce mă hol în jurcărai? Mașala. Dar anu ne-a dat ușu, gana? Mă hol iar de țăgă că? Mă hol iar de țăgă că? Mașala, mă trebuie da ce că mai eleu și nu are eu la fridi zindadile vii. Zindadile vii. Arșa în jai căi că, na? Ua, ce hai să habore o cra paese ce parte dunia la parte bășii. Aura o hinda. Ana, hoșar și ma dore hoare da ce ar bagda. Alla da cador ca mauha na mama. Alla da jo andai la da. Era manana. Ha. Au ce ui nu hore. Bas parte bășii ma. Iar zaba. Nur mă via pe jagrica. Nur mă pe jagrica o nantica. زبردست زبردست دا چار باغ دای مراد خان باغ مرته او دا ټول بوټی چې دا هاشم کاکا کړلیو نو ګور دغه بوټو کې خلکو سومره فائدې کا جنگای پکې کا څوکرته پخې او څوک روستونه کا او ماشومان چې ګورلته وبونه خوان دخلی نو دا په سلا پاک دلته مهرباني وکړه بارانونه ډیر وشو او ډیر زیات نن جمعې ورځ ده خلک راځي سیر او تفریح دا یو درې ځوانان روان دي اسلام علیکم ځوانه کوم ځینې راغلي یې پېښور نه ایسي ګټه ځای څنګه ماحول څنګه یې وطن څنګه یې مونږه لاره څنګه وه لاره ډېره زبردست ده څه تکلیف خورده نه وکړه هېڅ مشکل هم نشته قبایل څنګه وي پوره هم نه وي هر کله راشه خوشحال شئ ځای انجوای کړئ او بس ته په ما چینل باندې وګورئ ځوانه څنګه یې خان صاحب لاره ولیم ښه دا مینهواله پرون خو نه امیم وکنه ځای انجوای کړئ ما زه خدمت وکړم ځای خوشحال شار شي راحت شنواری ای را بشی تا په خبر نه راغلی ووم کته نو ګډ زبردست او یو ګډ قدم دا چې تل ته خپل لګ روزګار وسیلم جوړ شو دا اوس ما بچا ده دا لامبی کنا خو ګم شو دا چې دا چې خو شو زه خیر دی نیم خلک گاڑی په خپل انځي او دا چې دا ګوره گاڑی انځي نو دغه له روزګار ذریعه هم پیدا شوه څوک سل روپۍ ورکوي څوک څو دویمه خبره ده چې دلته چې دای خلک تفریقه هېڅ قسمه ګوره نه جواري شته نه میوزک شته نه ډمتوب شته هېڅ هم نشته خلک راځي او ښایسته تفریقه او هلته مخکې ایسي ګډ ته هغه لمځي ځوان راغی السلام علیکم ځوانه په خیر راغلی څنګه یې څنګه یې راغلی نن لکه چوټي وه که نه نن جمعې ورځ وه چوټي وه بس راغلی څرنګه یې چهارباغ ماحول ډېر ښایسته ماحول دی ډېر ښایسته ماحول دی که نه هسې یو خبره دا ده چې دا اوبه وای او دا بوټي نه وای بیا بیا هسې خوند نه وای چهارباغ کې دا فایده ده چې اوبه مې دي سوری م دی اوس غار اوبه کې چې داسې بوټي وکرل شي که نه ماحول به څنګه شي نو دلته یو کاکا او هاشم نومېده هاشم کاکا دا ټول بوټي هغه کرلي او په یو سل شل کاله عمر کې مړ شوی دی نو دا اوس وګوره هغه اوس هغه وفات شوی دی او دا صدقه اجاریه چې ده هغه جوړه کړې ده نو یو پیغام ورکړه خلکو له چې بوټي څومره اهمیت دی کلایمیټ چینج هم دی څومره فایده لري خلکو ته دا پیغام دی چې ښه ښایسته ځای دی چهارباغ ښه ښایسته اوبه دي سوری دی نه واب کې لګي غار اوبو رقم او ډېر ښایسته ځای دی یو بل هم وایه چې خلک یې دلته ستاسو جواري لیدلې نه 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 جواري میوزک ته لیدلی نه میوزک شته نه ګنده کار لیدلی نه نه هېڅ هم نشته ښایسته ماحول دی خلک جنګۍ کوي او یاران دوستان راولي غوښې راوړي هر څه راوړي او بس پروګرامونه کوي او چکر له راځي ښه ښایسته یخې اوبه دي یخې اوبه دي نو دا ځوان کامنټس به هم واخېسته پورې یې ډله ده داسې اور نږدې کږم یا خو ماما ډله خو ما ولیده او هغه ګوره په باغ کې هاشم کاکا باغ کې یو شمېر خلک ناستې واری ګار اخلم او ماما باربیکیو که ماشاءالله زبردست ګوره لږ لږ راځیړم شو او دا چې دی ګوره واه نن جمعې ورځ ده او دغه وره دا ډله واخلم ملګه السلام علیکم